بسم الله الرحمن الرحیم. نن داسې کوو چې اول مو یو فیلډ زیاتوو چې څنګه مو دغه ځای کې کلوس نما سلیکټ کو ډایرکټ به چیک کیږي مغه په فیس خپل لګي کلوس په خپل لګي صحیح دی کنه. دا کلوس مو پوس جګ کړی و دا شی باندې مو بیا خمون شو دا فیلډ باندې دا مو بیا دغه نظر کو دا بچی تابړي صحیح ده. ها اوس دا تاسو ته پته ده اوس نه شي چینج کاوی نه چینج کیږي ریلیشنشپ اول به ریلیشنشپ ختم دی رو بشي دا ریلیشنشپ دا کلاس دا دی کنه دغه نه بده سو کې رائټ کلیک ډیلیټ صحیح دی کنه ریلیشنشپ ډیلیټ شوالو دا مو د پکور دی چې مو دا دالته ولګو صحیح دی. اول د سیوا کا دغه کې فیلډ زیات کا رائټ کلیک ډیزاین ویو صحیح دی کنه دا لږی کلاس نه دغه ورګشتوار څه کنه یو بل فیلډ موجود دا د وګو کلاس فی ٹھیک شو دا به مو نمبر کو ٹھیک شو نور څه ورګ نشته بس کنه. ها او دلته بروشي چې وو کې ډیټیل کې به زیات کې چې دا ډیټیل کې رائټ کلیک ټیبل ډیزاین او دلته بروشي اول سار کې مو دا انټر کو صحیح ده رائټ کلیک انسرټ دلته به زه کوم غواړم کلاس آئی डी کنه دا نه مې باندې وګان او دا ته چی کی لوک اپ ویزارد کې به دا نیکسټ کی او چې نه راوخلی تاسو کلاس نه چې راوخلی کلاس نیم راوخلی او کلاس فی راوخلی نیکسټ by class سره ضرورت نشته next finish yes close ٹھیک شو نو ډیټا دا څنګه شو آل کا ویر شو آل ډیټابیس دا یو ته باندې کا دا یو ته باندې کا yes ٹھیک شو بیا روشا ریلیشنشپ ته جوړ شو ریفریش دوباره کنه نو صحیح شو له موږ چې سره کړو ډیټیل سم جوړ کړو صحیح ده یعنی مین ټیبل نو موږ بیا راکوسکو یو خو شدا دي سه تاسو اکثر دغه وو څه کلوز چینج کی دا به چی کیږي ریکارډ پاته به وشو سی پاته لګي او بور سی کنه صحیح شو نو د سی وو کو دا مو کلوز کو دغه نو سره شو دلته د فارم باندې دلته بوس دغه نیمو ډیلیټ کوو کنه او ویئر از کلاس ان ریډینګ دغه نه ختم شي کنه دغه فیلډ ختمول په کور دلته روشا سټوډنټ دا स्टूडेंट डिजाइन व्यू की क्लास इन रीडिंग और देख फील्ड दा जरूरत न छुपे सही रहेगा डिलीट यस खत्म यस ठीक शो नो दलता रोशन हाँ दो चीज दा फील्ड तो सारा मौजूद हो नष्ट सब काय अब डिजाइन व्यू के दा ट्रेसिंग्स दा को हाथ कला चेंजेस काय दा टोली मिसाली उसरा सी गोरा अगर न तो लरी को दलता मौजूद है ना क्लास रीडिंग तो सर आप दनश तो टेबल की और दल दरोशा डेटा था दो दलता मौजूद है क्लास रीडिंग वेयर इज दा ये देखा दैछे की तगान में डिलीट कॉलम ठीक शो दलता सेव हाँ दलता मौजूद है ना दाउशिन शो ना ये मतलब है सदा मुसा नष्ट डिलीट का सही शो टोटल सेलेक्ट का دا ټول بیا یو ځای ته کوي څنګه به یو ځای ته کوي ټول مو سلیکټ کړو چې دا یو بل ته بالکل ورنږدې شي صحیح دی ارینج کې بروشي سایزینګ ایکوال هوریزونټلی دا یو بل کوم وو د سپیس واغه به سیټ کولو کنه زو تیمز انکریز ډیکریز چې به کې ډیکریز به کم به کې سپیس په خپل ماس کې کم کې ادي سنو شو به تاسو کا ډیکریز ورټیکلی او صحیح شو برابر شو کنه रन का ठीक शो ना तो सारा दार शो हाँ वो बकुजा डालता भी एंटर के रोशा डालता और द सेवा का सदौरा आवाज सार की पकड़ देगा ना मुता दा जो तवक्कल हाँ सेव
یو بله مسله څه زه دغه دې کې دا راواخلم. صحیح ده. ښه ډیزاین ویو کوئی دا سلیکټ کوئی وي بس دی کنه. ها روشو دلته اډ ایگزیسټینګ فیلډ څه نامه یې وه؟ ها لیف فی ویر از کلاس فی کلاس ریډینګ что? हाँ डबल क्लिक किया होगी दलता भी राइट की ना क्लास आईडी दलता भी ट्रिक रोक लो रन का सही देगा ना ठीक शो द प्ले ग्रुप वाला दिया टोल प्ले ग्रुप टोल पर प्ले ग्रुप सही है बस अब क्लोज का दवा का तना हतमाई दा रिकॉर्ड है तना फिलहाल खातम का दमो सेव को दाल दस ठीक शो हाँ सेव और उसी दाल तो पूछिए ओके डिजाइन की बरो शायद एग्जिस्टिंग रोक लो का दाल तो रोक ठीक शो और दाल तो भी अरेंज के बता टेबुलर की ठीक शो है दो से खातम का रोना की दगने क्लिक की और दावो होम की और दलता वो दगने क्लिक की और दावो दगने क्लिक की दबरावर और दावो दगने क्लिक की और दावो क्लिक की हाँ राइट क्लिक अरेंज टॉप राइट क्लिक लेन टू टॉप सही हो कलर स्पेस पर गिनोरा आगे का भी मोसना बगैर मना बदलता है गवल की डेट साथ हाँ लग दखल का ठीक शो राइट क्लिक align to left और राइट क्लिक साइज टू वाइडेस्ट ना होने की दर्शाने का ओदा बंद का वापस रन का सही शो चेता लोड रोल नंबर दा लोड का कोरसो अंत लोड राइट क्लिक डिजाइन व्यू دا شون د سیدا او ها دا شون نیمانس کې زور کې چینجز کې دا ډیر مشکل کور دی ادر تارو شو د چو د 17 دی کنه صحیح ده دا څو دی 1 دی دا چیه کا 0 کا او دا څو شو 1 دا څو شو 0 او دا څو شو 2 دا څو دی 3 اچھے کا जगह से हो सके क्लिक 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 सही शो डन सही शो हाँ रोशा डालता प्ले ग्रुप देखा ना जत संगी प्ले ग्रुप बनने क्लिक और फीस डालता वेल निश्तो गुड हाँ जत डालता क्लिक काउम प्ले ग्रुप सही दे एंटर प्ले ग्रुप रोगलो और पकोरत सदा फीस मु डायरेक्ट चेता लोड वाई डालता हाँ उस बस को दारी गडुना मु फिल हॉल दाना डिलीट को बस सारा ने एंट्री को संगी मु फीस चो आता नोर ऑटोमेटिक फीस चेक की हाँ सेव दलता रोशा डिटेल था दा का तो डिलीट किया पर वो ना कहीं सही रहेगा डिलीट हाँ वो तो सेवा कावाल फीस की एंट्री हुआ था क्लॉस सही है जो दिन से प्ले ग्रुप थे मुसरा 1800 रुपए फीस सही है और का एडमिशन वाला यू फील्ड वर्ग तैयार तो अपने सब बंदी नष्ट हाँ एडमिशन फीस और दाशो क्लास फी ठीक शो संगीत कहे तो मर्जी देगा ना और मिसाल के तौर पर ट्रांसपोर्ट फी अच्छी अंदाज टोल टेबल शो आज सिर्फ क्लोज सेलेक्ट का उमर टोल बखपल पल फील्ड बखपल ऐसी सही है हाँ और प्रे फीस वालों दा मिसाल के तौर पर 1500 शो
نصرفی فی شو 1200 फर्स्ट वालों 1000 रुपये, सेकंड वालों मिसाल के तौर पर 1400 रुपये, ठीक शो. थर्ड वालों 500 रुपये, फोर्थ वालों 450 रुपये, दस वालों 350 रुपये, सिक्स वालों 700 और दस वालों 800, दस वालों 900 और दस वालों सारा 2000 ठीक शो. دا فیس تو سره انټر کړه روشه دلته سټوډنټ ته روشه او دا او صحیح شو کنه ها څنګه چې زه دا باندې کلیک کوم څه پکور دی ایدی ولا کلوز سلیکټ شو او دا فیس دلته لوړه رول نمبر خو باخه ته خپل لیکي 45 کنه ته دې سره نه دی ته خاصه سما وړه کنه په یو ځای صحیح شو. ها monthly fees بخبل رسی او دا بو 500 مثلا ٹھیک شو هو مثلا دی دا اوس اسې نه پرګی څه پرې ویل سلیکټ نه دی مونږ ریکوایرډ مو لګولې دا یس ته مسافل هر کنه دا شو صحیح او ها دل دروشه دا بور یس مونږ نه کیږي بور دا دوره انټری کې واسي کله سی کیو کلیک دی نو راډې یس وی کنه هاري میشته چې دا ار اور دی هوځي نه وځي نه کنه نن روغ سبب بیا نه رسی یس اکټیو خدای کنه چې دا کا 15 لاسو کول بعد سټوډنټ وو صحیح دی دسی وګو کنه سدال ته مودي ته ولي کو دا پیډ کې ډیفالت ویلیو هیر از ډیفالت ویلیو فارمیټ کې دا کچې دا ډیفالت ویلیو ठीक शोधा चाहिए का यस का دغ بني دغ دي كتاب سجد طول مسألة صحيح ها نه زه خیم څه دا دیو جنا بور لکه کله انټری ته چي دي مطلب دا ته فیس تیر کوي کنه کڅنګ یو غوړو تاسو دا فیس یا څه کله فیس هغه جنریټ کوي دي دا ویلو دي مطلب دا څه دا تیر کوي کنه یس ته کبه نه دي درګه سره ریکارډ هغه کې جنریټ کې به نو کا کبه تاسو ته نه خاتم کله دا خپل خاتم حداله دا شو نکی کې لګا بور ته د مسالای زیرا نشم کوي دل دروشه دل دې چی کنه here is default value बस सादा या नो ही को बाय डिफॉल्ट नूर सी का छोरो बेस पे कहूं बस देखो दल दरोशा कुम क्लोज वाला दे प्ले ग्रुप दे सही है ये 45 इंटर फीस तखपल रसी सही है دا کله دا همیشه نه کیږي نه دا شنیو خیر همیشه نه دا ٹھیک شو زیرو مطلب دا دی دا نو دی ٹھیک شو. ها اوس بل چی شو دا معاملہ خاصه شو دا فیس و چې تولی په فیس والا وکی صحیح نه د سی وګو غنا سموي کوډ په دغه باندې اپلای کو څه کله دغه باندې مو کلیک کو نه چی شي ان کلیک یا افټر اپډیټ دوړو باندې کوي شو صحیح ده کنه نه چی دوه شي الته دو منثلی ټیوشن فیس ته وګو چات شي صحیح ده डिजाइन व्यू ز په دغه باندې کوډینګ کوم صحیح ده ایونت کا چی باندې وکم افټر اپډیټ باندې کوم صحیح ده زه دین ز ان ایرر ریزیوم نیکست ٹھیک شو نو زه بو تاوین س می ډاٹ tuition fee के चे दी monthly tuition څنګه نه یو monthly tuition fee dot value is equal to बराबर का me dot class id dot column number सो दे اول id वा 0 شو دویم د چی شو क्लास नेम شو 1 شو
یعنی 2 نمبر کلم ورکې راوخلم دا خبره ده که ډیبګ کا زه څه په دغه باندې کلیک کوم پوه شوئ دلته راشه چا دې کړو که دلته راشه بس ته صرف کلوز باندې کلیک کوه 1800 ورولو که نورې انټري موجودې وي صحیح دی که نه صرف ټرانسپورټ کله ورکړي که چېرته او نور ټولې به خپلې خپلې پوه شولئ کوډ دې نه شو کوم ما ورته څه ویلي څه کله زه دغه نه کلوز سلیکټ کوم کلوز سلیکټ کوم نو چې وشي می ډاټ منثلی ټیوشن فیس څه کوم دی مو منثلی ټیوشن فیس ولا فیلډ دی دا یو فیلډ دا برابر شي چې برابر شي is equal to me dot class id کې څه مو کوم id راخسه ډاټ کالم هغه کلم ته لوټ شه کوم کلم ته لوټ شه 2 فی ټیبل ته لوټ شه فی ټیبل کې هغه فی ټیبل دی هغه کلاس id ته لوټ شه کلاس id کې به چې شي ته لوټ شه کلم ته لوټ شه کلم کې چې کوم کلم ته لوټ شه دویم کلم دی 0 کلاس id دی موږ سره 1 نمبر باندې کلاس نیم دی 2 نمبر باندې فیس دی کلاس فیس دی صحیح دی نه دا ته ما طریقې سره دا وکړم پوه شو ور باندې خادمو یو بل طریقې سره چې دا شو ډیلو کپ سره لګ ګرون دی دا سره لګ سمپل طریقې سره دی صحیح دی ډیلو کپ باندې وځي کې اول به فیلډ نمبر کې فیلډ نمبر بیا ټیبل ورکای ټیبل سره نامه دی هغه نامه ورکای بیا بدل ته فارم ته راشي ته فارم کې نه پلانکای فیلډ او څه دسي کې بیا ودسي وګنو ډیر لمبا چوڑا کوډ دی دا ډیر اسانه طریقه ده صحیح ده ډیلو کپ فارمولې سره ها دا شوال یو مسله حل شواله اوس مسلې دا دي سمو دلته بلې میاشتې فیس لکه د کاس نه خلو 1800 فیس دی فیس یاد د خپل وشو کلوس هاو شو صحیح دی 45 د دې رول نمبر شوال ها دا دو خادم شو بل دا دی کنه څه دغه دي کې چینجز ماسي کیږي کنه زه ته ان صدا شایبو چیا کې څنګه نه فیس تر اوغه بل دا چیا کا بند کا کنه ویر از ټیوشن فی دار ٹھیک شو دې زه ته هم کنه څه دغه باندې زه کلیک کوم او دې زه په ادر کې به زه نه چیته دی نه فارمیټ کې دی چیته دی ډیټا کې دی انیبل ایچیا کا نو کا او لوک ایچیا کا یس کا روشا دالتا نه کلیک کور باندې کیږي نه ایچیا نه کیږي او سره شدا د بل یو انټری جنریټ کوو دی بلې میاشتې ته د ځرکې انټر صحیح ده او دا یو نمبر شو او دا شو ډایرکټ کې تنه درابه ٹھیک شو 1900 فیس راځي پیډور کې صورت دیوانه ٹھیک شو فارمولا هم نه وکړه کنه مثال دا اتوماتیک اپډیټ کیږي کیسے وکم مرضی ټوټل پیډ جمع کیږي کنه جمع کیږي دا کې 250 روپے صحیح ده کور کوي کنه دلته 200 ټوټل فیس شو جوړیږي 200 روپے جوړیږي کنه دا ویل نه جمع شو انټر او صحیح ده دا مسله مو د جوړه ده کنه دا څنګه مول د سره کو کور د اتوماتیک 1800 سوال ترغلو جمع سره اوسه کوي صحیح ده تو سو پر دا فیلډ ترغلې د نه دی اپډیټ شوی صحیح ده کنه دا مو د مسله ده غاټه کنه ځنه ځکه به تو کلیک نه کړي دا به ټول کاونټینګ غلط راځي صحیح ده دا مو د سایو ساتو ها یو غاټه مسله مو حل کا څنګه مو کلوس راوړو کوډ سره مو چیو کو فیسا او چا اتوماتیک رسی ارڅ کال ماډیلو کا کو صحیح شو دا مسالې حل شوي نورا پوتې ورګې دا شولو دا څنګه د غځي کې څنګه سلیډ کې 1800 د اتوماتیک دا ټوټل دا روشي ټوټل دا روشي بیلانس دا روشي څنګه زپېډ کې بس یو دغه کوم یو فیلډ کې کلیک کوي ا اتوماتیک ټوټل کې یو سکند کې کلیک کیږي پته لګي چې درو صحیح ده نو دا وته اواز دا وته سی بیا بدل دا اپډیټ کیږي نه اپډیټ کیږي صحیح ده کنه نو دا ټول کوډ پوتې ده ها